نیکی لحترامات سلامونه تاسو ټولو خوږو لیدونکو ته سړی مشي هر کلی بخیر راغلی لمر ماکام خپرونې ته نن متفاوته راغلی خپرونې ته خپرونه مو داسې یو څه باندې غواړو پیل کړو چې حیرانوونکې ده کله به مونږ چې قشتي کاج لیده یا به ډبلیو ډبلیو ای چې ورته وایي بیا به ویلی چې لطفا دغه تمرین یا دغه حرکات په کورونو کې مکتبونو کې یا هم په مدرسو کې مزهی دې لپاره چې خدای نخواسته ځان خوږ نه کوي نو زه هم نن تاسو ته وایم چې دغه حرکتونه په کورونو کې مزهی هغه ماشومانو ته هم پام وکړئ دا یو نمایش ده داسې یو څوک چې کلونه کلونه رئیس زیار ویستلی تمرین یې کړی تر څو پورې تر دې حده پورې رسېدلی ده بریال هوتک را سره په نننۍ خپرونه ده خپرونه کې ده هغه بیخي زه خپله ورته ورخطا یمه کله چې اورېدلی مې دي چې نن په خپرونه کې کوم کارونه کوي نو هغه څه ورته وایي هغه د انسان هغه فیلین یا هغه احساسات راپارېږي چې خدای خیر کړي خدای دې وکړي چې نننۍ خپرونه هم په خیر او خوشحالۍ تېره شي بریال هوتک را سره خپرونه کې ده هغه څوک چې دغه نمایشات تاسو ته اجرا کوي هوتک صاحب راځه ستلم شي خی جوړې خیر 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 بخیر راغلې راځه هلته به کینو که دلته ودرېږو سلام یو نمایش به ورکړو بله هغې به خیر راځه یو څو خبرې به هم دلته سره وکړو درنو هیوادوالو بریال هوتک زموږ او ستاسو ویاړ ده هغه څوک چې غواړي ریکارډونه قایم کړي ریکارډونه جوړ کړي نن هم مونږ به په خواله رسنیو کې ځینې بهرني ورزشکاران لیدل چې په سر باندې دا چهارمغز ماتوي او داسې کتارې کې ورته نو دلته ځای وړکی و هغوی یو کتارې کې مونږ درې کتارې کې دي نور ځای نه و نن دونه بجټ و چې دوله چهارمغز واخلو خو ځه خیر بریال صاحب راسره په خپرونه کې ده تاسو بریال پیژنئ او زیاتره وخت په رسنیو کې ګورئ بریال صاحب څومره وخت شو چې تاسو دغه نمایشات ترسره کوئ ما خو دوه کاله شو چې دا نمایشات ترسره ولې د هغې نه مخکې مې هم کوی شو خو بدبختانه زما عمر کم و کور اجازه مې نه درلود تاسو ویډیوګانې مونږ سره وې خو هغه اجازه م پیدا نه کړه چې نشرې کړو د دې لپاره چې ډېرې خطرناکه وي نو ځکه مونږ ویل که دغه دا ویډیوګانې نشرې کړو بیا به کور کې خپل مثال کېدای شي چې ما زوی یا د ګاونډي یا د لیدونکو کوم یو راجیک شي همدا حرکات لاړ شي تاسو خو تمرین کړی او اوس یې چیرته د کوم ځای یې د بریال هوتک یم د ننګرهار ولایت څخه ښه ماشاءالله دا حرکات کوم استاذ لري که نه خپله د ځان سره داسې فکر وکړه چې داسې یو څه کولی شم نه دا ورته خدای راکړي خدای پاک درکړي بېشکه کوله دا چې په سرو غوړو کې لاس وهي څه دی مخ او لاس پرېمینځي هو خولې ته اچوم مخ او لاس پرېمینځو لاسونه چیا نشته چې زړه وای کا راځم یو نمایش به وګورو دا چې د چهارمغز زبا یو دار واخلم یو دا د دې نمونه د چهارمغز دی دا کوم چهارمغز چلته یې خېدی فکر نه کوم چې سي په اسانه باندې مات شي خزه خیر ته بسم الله کنو او یو خبره بله لیدونکو سره همدا اوس وایه چې که خدای نه خواسته کوم څه ووایو هغه د خپل په هغه د مسولیت ده که صحیح ده زه مهرباني داسې کار به وکړو د همکارانو ته وایم چې اماده اوسي چې کوم چهارمغز چې وغورځېد تېرواله بېرته همدلته کېږي یعنې مقصد ځای نه شي څه وایې ته ودرې چې زه هم د هغه د سره ونیسم ځه ماشاءالله ماشاءالله یعنی هغه خو کوم ځای خو جوبل شوی نه ده والله بېشکه کور کې غوسه موسه خو نه کوي کور کې نورماله یې ملګرو سره هم نورماله نو څنګه په سر باندې دونه چهارمغز ماتوي او هغه هم دونه کلک کلک چهارمغز بس خدمت کوو ماشاءالله وګورئ دوستانو ته یې د چهارمغز حال ده که دا کوم څوک په کله ووایي
دی هغه پوز نه بچی جوړی دا وګوره کوم څوک د تروسه پورې خو چاته خو چینه دی ویلی نه خیر وسه پام کا وګوره دین غاړه دی دن په دنیا بند نه چې چاته چېونه خدای راکسته نو مثال درته کو وخت یا صاحب خراب شي د چارمغز هغه د څنګه په لومړي ځل باندې ته وکه چې پوه شوې چې ما وچولی دغونه وړتیا لري دغونه کلک ده چې تر دې حده پورې دا خو ما ډېر وخت نه کوی شو خو زمینه نه وه برابر زمینه نه وه برابر نو اوس اخترو کې خو چېرته نه ځي کوم دوکان سره خو کار نه کوي یو ټوکه دی کله مثال هغه دی تازه میوو دکان ته لاړ چې یو من هغه دي دا څه ورته چارمغز دي صحیح ده زه درته په دوه دقو کې مکړم ټپه ټپه واخله وروره دا یې غوړي دي دا هغه غوړي دي چې سره شوي دي او خدای دې وکړي چې فول سري نو موږ هم پسې ګاز هغه کړی زه به یو هغه وکړم لږ ذره که یخ دي که نه لږ یخ دي که نه او راځه خیر وتک صاحب راځه کې بنو بله برخه کې هم راسره یې وبه ګورو چې راځې مهرباني هغلته کینې د سیخانو نارکات هم لرو بیخي ولاړ سي یو رقم هیجانه کړو ښه وتک صاحب نور کوم هنرونه لرې مثال یو خو چارمغز دی یو غوړي دي نور څه کول غواړې څه کوی شي مننه ډېر کارونه دي چې زه وړتیا لرم او کوی شم مثلا موټر کش کول شو دوه دانې درې دانې درې موټر کش کول بله او دوه بجې وړه په پاس وګا چول یو جوړ یو بجې په خله نیول تر کومه ده پوری وړه شي تر کومه ده سي سل متر وړه شي سل 500 متر او ماشاءالله هغه دوه منه او په غاخونو باندې په غاخونو باندې ښه سوپر کولا څه شوې بل هغه خبر خو پاتل شو سوپر کولا د ژوند ورځې مو د سوپر کولا په خوندورو محصولاتو نور هم خوندورې کوي سوپر کولا تل په ویاړ وایي چې کیفیت زموږ ده تاسو یې نوش جانې کوي دوستان پرې ونازوئ او ستاسو د دسترخوان عزت نور هم پرې خوندور کېږي که چېرته یخ کي په دسترخوان په سر ښه وتک صاحب اوړه شو دا سیخ چې ته دلته ږدې او سیخ قاطع یې دا غړ غړ سیخونه چې کوم دا کورونو کې استعمالیږي هغه کېږي چې تمه دا ویم لرو خدای نه کوو چې خدای نه خواسته خوږ نه شي په اوږه باندې به په غاړه باندې به یې راقات کړي ولې د چا درته ویلی چې داسې وکړه بس دا وړتیا مې لرله ما خپله وړتیا ښکاره څه پوه شوې لومړی ځل دې څنګه امتحان کړ ډار احساس دا شی نه لرې ډار احساس لومړی ځل دې چیرته دا وکړه لومړی ځل مې دا مکتب کې وکړه سیمپیانو په همکارۍ سیمپیانو په همکارۍ څومره خطه کو جوبل شوی نه تر اوسه پورې کور کې درته چی وای کور کې چی ام نه درته نه وای چې زوی دا کار مکو والا کې ویلې والا کې ویلې خو چې ویډیو غانې وکړل بیا مطمئن شو چې کاوي شي دا درې موټر چې کشکاږي کنه دا غټ موټر دی کده واړه موټر دی غټ یو کواړی پروا نه پخلی په غاخو باندې کشکاږي نو نفر مې پکې ناستې که نه وایي یګان دفه که نه چې خپله انسان انګ پاتې کېږي که نه چې زه اوس دته څه ووایم که نه زه اوس هغسې شی وایم نو ماشاءالله دا دومره وړتیا دومره استعداد چټیک نړیوال ځان ښیي که چېرته اقتصادي مرسته زموږ تک صاحب سره وشي ونازول شي یعنی فکر کوم چې نړیوال ریکارډونه به هم مات کړي خدای داسې ځوانان په هېواد کې ډېر کړي او نور به هم سره بحث لرو زود دمی تا بیر تنه گرزو خبره بود خواه و تک سیب خیر وار باشونم این شاعتو تا سیده غوڑی ملامق وقت نایی که دی دیر وقت شو زبا یو چک بای کم و تک سیب که اجازه دی تاسو خیر دی خواته و درگی زبا لگ و به وروش ایندم دیر سره نگی؟ نه خو سره دیر نگی؟ نه کوای لگ نور و بب جوا جم جم نزا خیر دا باقا دا اقا که
دا به په اخر کې وکړو دا اول نه مای شات لاڅو دې که چپس واچو دا به کاګو کوو ها چپس پکې ورچې خطر څو په خشي وای او بابا کرخین صاحب دا زمونږ راتلونکو میلمه ده نو هغه نه مرسته وغوړو چې راشي راځي بابا کرخین صاحب ستړی مشي بابا کرخین صاحب خیر جوړ ښه سیخونو باندې څه کوو نه یو سیخ په خوله باندې چې دا ښه په غاښ باندې چې دی ښه راشه دغلته بابا کرخین صاحب په ځای ودرېږه زباست بس ماشاءالله څومره خطرناک بسته بس ودې ظالمه کور ودان خیر اوسي څومره خطرناکه وله مننه دا کښت څه رقم دی اول به چپس چپس هغه کوي ښه صحیح ده زه هغه خطرناک هغه چې هغه جزس و هغه چې و پکې ډیر خطرناک تر خپل لیواله پورې سری شوی و مخته نه سوځي نه فکس یې ورسره فکس مطمئنه کومه ستونزه خو نه داره نه نشت نشت مه خیر یو ځله لیدونکو ته مه خور واړوه بس جوانه تو شپې پر است خو بیا لاله سل کړو څومره خطرناک ده هغه غوړو کې معمولا لاس کې قطغه چپس تیر اخلي هیڅ کوم ستونزه پکې نه راځي تراکه ده ته داسې کلاستې دا لاس مکمل سر شوي ان دا څونه ګرم راغلی لاس دی دا واخله ته ګوره چې لاسو باندې هیڅ شی نه دي شوي ماشاءالله ی په تا باندې به دا مرم تاثیر نه کوي په تا باندې باندې څومره تراکه لکه چې هغه نور هم راکه خیر اوسې کوای شي بابا کرخین صاحب څومره خطرناک هغه و چې ودرې ما ته زه به مې یو وخت کور کې سخ ما ته به مې ویلی چې قوي نه زه تا پوښتنه مجوره کوه ډېر بهشي ته څېږه ډېره مننه ورور بابا کرخین صاحب تاسو ښه دکې مراسره مرسته کوئ ښه دک دا ځي هو ښه سره کوم ځي دا یو بل نمایش ده چې د څو دانې خښت ږدي اووه دانې شو که لس شو اووه دانې شو پاس چې څونه ږدي هغه غورځېږي که چېرته کنټرول شي په دې هغه کې خو د غاښ مات نه شو نه ه نه نه دی مات شي ښه ګیلاس به زه دې خواته کوم دا نور يم کی دي سره خپل په غاښونو باندې دا را پورته کوي ماشاءالله بس نه ده زه بس ده بس ته چې خوږیږي بس نه بس اوکر خل صاحب ډېره زیاته مننه تشکر بیا در اخر به شو انشاء الله میخم مننه ورور ودرې خم چې دا حرکت کو دي سیکا څومره درندې وي والا راځه ماشاءالله دومره خطرناک حرکات دومره غد
کور کې دی غوړی کوم مشکل هر د قبه ورځي چې هر څه پخې دی مکړای نه به راخلی هو څوک درته چینه وای نه دی غوړی ته مسله راتوایا چې څنګه د لاس پکې یک آواز زیل چیرته و څنګه پوه شو چې تا لاس دونه وړتیا لري چې سرو غوړی کې لاس کوي اول ځلې همداسې مې ټرای مې پکې کوله لاس مې چاغ کړو دونه ونه سوده معمولي دلته پلی را وخته چې هغه شوه بیا دویم ځلې مې ورو ورو ورکوځو ورو ورو هو اوس مې نه سوده نو مشکل حل شو اوس نه هېڅ خبره نشته نه هېڅ خبره نشته مو خو لاس په سرو غوړیو مینځي هو بېشک آینده کې غواړې کوم نمایشات لاړ شي آینده کې دا غواړم چې زه زمینه نه لرم د مشرانو نه مې دا هیله ده چې ما ته یو کلب جوړ کړي او خپلو هېوادوالو ته خدمت وکړم نو که ته کلب دې استاذ وسي اوله زه نه درځم وایم دا څومره خطرناک حرکات دي یعنی که زمینه درته برابره شي کولی شي چې له دې نه هم ډېر سخت سخت کارونه ترسره کړي یعنی کولی شي چې هغه کوم کسان چې نړیوال ریکارډونه قیموي هغه هسې هم تاسو وکړي همسې ده که نه بېشک هوتک صاحب الله دې راته ژوندی لاره څه پیغام لري هېوادوالو ته دغه پیغام لرم چې خپل تعلیم وکړي تعلیم ترڅنګ وخت لرئ ورزش ته هم وخت ورکړئ بې ځایه ګرځېدی بغیر له دې ورزش نه بل ورزش کوي هو څه شی فری فیټ او پهلواني ماشاءالله هغو کې د مسابقو ته مدګي نیولی هو مسابقې مې پکې کړي کړي دي بلې دا فری فیټ کې کله شته نه کله پکې نه خو تا څوک مو کوم تاثیر نه کوي تاسو پورې ماته نه ده خوړه ښه ماشاءالله څو مسابقې دي کړي هو دانې مسابقې مې کړي وو وړه دي ګټلې هو ماشاءالله الله دې بریالی لره سلامت ژوندی اوسې کور ودان درنو لیدونکو اولادونو ته مو وایي چې دا کارونه کور کې ونه کړي له دې نه تېر شئ دمه بله دمې بېرته راګرځو خپرولو ته